زما تصویر ځان سره وساته پکار به دي شي زما تصویر ځان سره وساته پکار به دي شي زما تصویر په خاموشۍ کې هم خبرې کوي ملګرو که تاسو غواړئ چې تاسو په خپلو تصویرانو باندې مزیدار شعرونه او غانې ولګوئ نو دا ویډیو ستاسو لپاره ده نو راځئ دا موبایل سکرین ته ورځو او ټوله طریقہ تاسو له ده په ویډیو نو د ټولو ناول خو به تاسو یوټیوب ته راشئ یوټیوب به آن کې او په یوټیوب کې چې کوم دی سرچ کې به ورکې دا تاسو کتی شي ما ورکړم دی دا به ورکې کرین سکرین پښتو پوئټری دا تاسو کتی شي دا به ووهئ او دې کې چې کوم ستاسو خوښ دا تاسو کتی شي د کور زما پکې دا خوښ شو کما پوئټری ستاسو خوښي غانا مو خوښي زما تصویر ځان سره وساته پکار به دي شي زما تصویر د دې ویډیو چې کوم لینک دی هغه تاسو ځان سره کاپی کې او دا وا ډاونلوډ کاوه نو که تاسو سره سنیپ ټیوب وی نو دا یې په ذریعہ خو په اسانه کیږي خو که تاسو سره نه وي نو یې به داسې کار وکړي چې راو شي گوگل لا او گوگل کے بدل تا تاسو سرچ کی ور کے چې دا ما لومبه ور کړم نه خیال مو دی دا بور کے وای ٹی ویڈیو ڈاؤن لوڈر ایچ ڈی چې دا تاسو سرچ کی ور کے نو تاسو سره با دا سے انٹرفیس راشي نو دا با ان کے دا لومبه چې کم دی او دا چې کله ان شي نو لکټه محلی نو دل لګی چې کوم لینک تاسو کاپی کړی او بدل ته تاسو پیسټ کې او دل دا ډاونلوډ دی دا ډاونلوډ دا بٹن بو وخې نه خبو وخې او دل لګی دا کاپی ګټ لینک چې دا وخې نو دا ویډیو چې کوم دا وتاو سارا ډاونلوډ یک باندې شروع شي ډاونلوډ بو وخې نو په ډاونلوډ کې دوه شروع شي اته تاسو کته شي دا تاسو سره ډاونلوډ شو نو بیا چې کوم دی تاسو به انشوټ ترا شي په کاین ماستر روم جوړیږي خو په انشوټ کې دا کار دی چې په دې کې افیکټ وغیرہ ډیر زیات دي نو په انشوټ باندې دا ویډیو ډیر ښکلی جوړیږي نو دلته به تاسو راشئ دلته کې به تاسو یو تصویر سلیکټ کړئ یعنی په کم تصویر چې یو جوړوئ که ډیر جوړوئ هغه تصویر به سلیکټ کړئ او خو مزیدار تصویر به که یو تصویر یې ډېر وي نو هغه به دلته کې راولئ تاسو زه بالحال په دې یو جوړوم نو دا څه کار وکې بیا به راشئ دا پی آی پی دا به ووهې او په دې کې چې کوم دی هغه چې کومه ویډیو تاسو ډاونلوډ کړې په یې به کلیک کړئ هغه به راولئ دلته او دې تصویر سره بیا ښکلې برابر کړئ دا تاسو کتی شئ چې برابر شي نو بیا چې کوم دی تاسو به راشئ د پی آی پی کې به دا کروما به لیکلي چې دا کروما تاسو وهئ نو دلته کې به تاسو داسې کار کوئ چې کم کلر ختموئ یعنی زه دا شین ختموم نو د شین کلر ته به دا راولئ رام وستو خیال مو د شین کلر ته مکمل ختم شو دې نه تاسو د دې دا دغه سیوا کول او کومولم شي هغه بیا ستاسو خوښه ده دا به دې ځای کې مخکې وروستو کې چې کوم دی سمې خوري بس هغه دې باندې به ودروئ نو دا اوس سمه شوه اوس یې چې کوه زما تصویر ځان سره وساته پکار به دي شي تاسو وکتو دا خو سم شو او که نور افیکټ پرې لګوئ نو نور افیکټ چې کوم دي د فلټر ته به راشئ دلته دا بلا فلټرې دي چې
چې کم پکې ستاسو خوښي هغه فلټر پکې تاسو لګولی شئ. نو تاسو کتلی شئ دنیا فلټر دي زما دا له خوښ زما تصویر تاسو دا خوښي او که نور مو خوښي نو په خپله دغه بیا لاندې ښکلې تولګي زما تصویر زما تصویر زما تصویر زما تصویر نو بس دا بیا پاکستان خو هارا چې کم فلټر پہ لگاوے آ فلټر مو پہ لگو زما تصویر ځان سره وساته په کار باندې شي زما تصویر ځان سره وساته په کار باندې شي زما تصویر په خاموشي تاسو کتو بس دغه طریقه را او دا ځان سره سیو کول غواړی دا بره سیو بټن دا خو نه مخکې دا انشوټ دا دغه کته د غوند د ختمول غواړی دا پری ریمو به ووهئ نو دې سره به دا کته دا ګوټ کې چې کوم دا نښه غونده کېده د انشوټ ته نو دا به دې ختمه شي. نو ملګرو دې نه پس به دا ویډیو ځان سره سیو کې نو بس دغه طریقه وه په دې تاسو په خپلو تصویرانو باندې مزیدارې ویډیوګانې لګولی شي. نو د بلې ویډیو پورې موږ تاسو نه اجازت غواړو. الله په امان.